زړه کې کینه لکه د غر ساتي دا ولې ساتي زړه کې کینه لکه د غر ساتي دا ولې ساتي دا چې جماعت ساتي مندر ساتي دا ولې ساتي د یوې مور نه پیدا شوي دومره لرې لاړ شي د یوې مور نه پیدا شوي دومره لرې لاړ شي میرمن چې رونه بیل اکثر ساتي دا ولې ساتي پلار یې وایز دی نصیحت کې چې ګناه مه کوئ پلار یې وایز دی نصیحت کې چې ګناه مه کوئ لورې چې نښې د دلبر ساتي دا ولې ساتي او زه لا ژوندی یمه هغه سیالي کې نور اوسمه زه لا ژوندی یمه هغه سیالي کې نور اوسمه دا چې مدهوش کړنه بهر ساتي دا ولې ساتي